البر والتقوى نیکی نیکی ویل هر هغه خبره چې هغه نیکی ده بای کې مرسته وکړه. هر قسم دینداری ده تاسو پکې د یو بل مرسته وکړئ. الله وایي هر د تقوا کار چې دی بای کې یو بل سره مرسته وکړئ، یو بل ته لارې د تقوا کوله وکړئ، یو بل ته اسانتیا پیدا کړئ، یو بل ته حق وښایئ، یو بل ته هدایت لارې وښایئ. ها د ګناه په کار کې به د یو بل مرسته نه کوئ، ورسره یاده کړه. دا ورسره ولګوه دا ټکی، اگر که دا تا نه چې مطالبه د ګناه کوي یا تا نه مرسته غواړي، هغه ستا پلار وي. پلار نه خو بل څوک نشتي چې ما یاد کړی. پلار تا ته د یو ګناه یو خبره کوي، مرسته به یې کوي ولې؟ دا الله نافرماني ده. پلار تا ته وایي چې یاره ورشه، دا پلانې زموږ دشمن دی، مړې کړه. او پلار تا ته وایي که په دې تره دې سلام واچو، یا د ده تپوس له ورلې، یا د ده جنازې له ورلې، یا دې د ده سره سم مرسته وکړه، زه به درنه خفه یم، ته به څه کې منې بوله؟ نه به منې. ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، دا آیت ځان سره یاد کړه. الله وایي د ګناه په کارونو کې مرسته نه کوي، دا خو ګناه ده. ته زما ملګری، ته زما د زړه سری، ته زما د سر تاج یې. خو چې کله د ګناه خبره راغله که نه، نو بیا مې ملګری بای کې نه او نه دي ملګری یم په هغې کې. سړی زه به درنه خفه شم، الله دې کړي چې زړه یې وچ وي. خو زه خو داسې نه شم کولی چې د الله یو بنده راضي کړم په دې چې د بندګانو رب ناراضه کړم. او زما هر څه د هغه په لاس کې دي، زما دنیا زما آخرت د هغه الله په لاس کې دي. زه څنګه هغه الله ناراضه کړم د یو مخلوق دپاره چې هغه ما له سره کولی هم نشي، او که څه ورسره یي هغه معارضي دي، هغه ځان له محتاج دی الله ته. او که هر څه ورسره دي، خو زه ولې د خپل رب نافرماني وکړم د یو بنده د راضي کولو لپاره؟ ولې؟ نو دا قانون یاد کوي، زموږ ته ډېر زیات ضرورت دی. ځکه دلته هم پښتانه دا وایي چې دا سړی زموږ خپل دی، دا ملګری دی. وایي ملګرتیا دې ته وایي که نه، چې ته پکې دې ته هم ونه ګورې چې دا څوک دی او څوک نه دی، ولې مړ کړي. نو ځکه خو وایم که نه چې زموږ خو دا وایي چې زموږ د دشمنۍ حدود نشتي. ما دا خبره ذکر کړه، درې لا لږ دي، پوره خاندانونه ولا ختم کړي دي. نو د ګناه په کار کې به د یو بل مرسته هغه نه کوي. ګوره حدیث کې راځي، رسول الله صلی الله علیه وسلم څه وایي؟ امام بخاري امام مسلم راوړی دی، انصر اخاک ظالما او مظلوما، د خپل ورور مرسته وکړه که ظالمي او که مظلومي. صحابه کرام وایي هذا نصرته مظلوما فكيف انصره اذا كان ظالما. السيد مظلوم دي زخه بمرسته وكم وده ظالم بزه سمرسته. رسول الله صلى الله عليه وسلم تحجزه وتمنعه من الظلم فان ذلك نصر. تبا ده لا سونيس دي بده ظلم بنكي دي بمنكي ده تبا نصيحتكي ده تبا خير خويوكي ده ده ظالم مرسته. ته به دا نه یې چې زما کار د مظلوم سره دی او ظالم خو اسم ظالم دی. نو ظالم خو ظالم دی، خو کومه او ته ده ته نصیحت ونه کړو، دی خو بری ظلم کې مخکې روان. نو دې سره مرسته کول دا دي چې ما او ته ده ته څه وکړو، نصیحت وکړو، دی د دې ظلم نه بند کړو، او په دې به الله تعالی اجر درکړي. حدیث کې دا راځي، ډېر خوږ حدیث ته امام ترمذی راوړی دی، المؤمن الذي يخالط الناس، اغه مؤمن چې د خلکو سره ګډون راځي. خلکو سره ګډون یعنی خلکو سره ناسته پاسته ډیره ده. ويصبر على اذاهم، او د دوی په تکلیفونو صبر کوي. ته چې خلکو سره ګډون ستا راځي، په دې کې ډېرې خبرې به راځي، او دوی څه کوي؟ صبر کوي. اعظم اجرا من الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على اذاهم، د اغه چا نه د ډېر اجر خاوند دی چې دا د خلکو سره ناسته پاسته نه راځي او نه د خلکو په تکلیفونو صبر کوي. بعض وایي که نه، وایي زه بالکل بېغمه، نه د چا خواله ورځم، نه دي څوک راځي. په دعا ورته وکړه، په اصل کې دا خیری دی، الله دې دغه شان ساته. هغه خو بیا مینو مو وایي
وده سجون دي چې دغه شان بوتل غریب ګرځي او کینی پاسونه دي سوکشتي او نه چا غواله ورزي د خلکو سره کینه پاسا کته دا وی چې خلک تکلیفونه ورکي او دینه دا جوړیږي دینه دغه جوړیږي په دې صبر کوا بل نه چې د خلکو به اصلاح وکي د خلکو خیر خوایي به وکي الله تعالی اجر درکړي بل دا درون خوی دی د خلکو سره دا خبره ما مخکې ذکر کړې و چې خلک د هر چا خواله ګوره نه ورسي که ته دا وایې چې زه د چا خواله نه ورځم نو استاد څه کوی چې خلک به تا ته ورټکي ستا د کور دروازه به ماته کړي تا به زه به درځي ته دومره یو قیمتي کاڼی چې خلک به تا لازم لټی چې مې نه غواړې زه لې ورېم چې تا غواړم نه دي پرېږدي خلک هم بیا تا پسې نه درځي خلک چې د چا خواله ورځي او خلک چې څوک را غواړي نو دا په اصل کې د دې سړي قدر او احترام دی په زړونو کې نو ته داسې مه کوه چې خلک د قدر او احترام کوي او ته قدر او احترام له دیکه ورکې دا حدیث مې دې دپاره وو چې یو سړی د خلکو سره ناسته پاسته کوي او صبر کوي د هغوی په تکلیفونو هغوی ته نصیحت کوي او د هغوی سره په ګناهونو کې نه شریک کېږي د ده اجر ډېر زیات دی نو ته به د ګناه په کار کې د چا مرسته نه کوې ولوکه پلار نو چې پلار مې ذکر کړو بل څوک د هغه نه څوک چېرته چې زه ذکر کړم ولوکه عالم وي یو عالم دین تا ته دا خبر وکړه چې یاره دا پلانې کار وکړه او کار حرام دی عالم هم انسان دی ما د درس په اولو کې هم دقه خبره کوله چې ګناه د هر چا نه کېدی شي نو ځکه یو قوم یو معاشره یو ملک د بعضو خلکو په ګناهونو هغه مه بدناموي یو عالم دی تا ته خبر وکړه او خبره کې د الله نه فرمانی ده ته ومني نه به منی ولې ځکه چې دا مرسته کول دي د ګناه په کار کې ځکه یې ګوره موږ ویرولو واتقوا الله ویریږئ د الله نه ان الله شدید العقاب یقینا الله سخت عذاب والا دی ویریږئ د الله نه ځکه چې الله سخت عذاب والا دی نو کله الله د عذابونو تذکره کوي د دې دپاره چې موږ ویریږو کله د رحمتونو او د مغفرت باس کوي چې زموږ امید دي